ابن عباس رضي الله تعالى عنه. فضل ابن عباس رضي الله تعالى عنه واي چې د رسول الله صلى الله عليه واله وسلم پښې پرمځکه کشیدلې، د ډېره درد او تکلیف څخه یې پښې نسوای پورته کولی او هغه پرمځکه ورسره کشیدې. څو د حضرت عائشې رضي الله تعالى عنها وکور ته ورغلې او هلته حضرت عائشة رضي الله تعالى عنها د قران مجید څخه معوذتين او هغه دعاوي پر ویلې چې د ده عليه الصلاه والسلام څخه ذکر وي. امام بخاري او امام مسلم د حضرت عائشة رضي الله تعالى عنها څخه روایت کوي چې وایي په پخوا کې چې به رسول الله صلى الله عليه واله وسلم ته کم درد او مرضی پیښ و، ده عليه الصلاه والسلام به معوذتين پر ځان ویل او خپل لاسونه به پر ځان تېرول. کم وخت چې د وفات په مریضي مریض سو نو معوذتين به ما پر ویل او د تبرک د پاره به مې د ده عليه الصلاه والسلام مبارک لاس د ده پر بدن تېراوه. د رسول الله صلى الله عليه واله وسلم تبه نوره هم زیاتېده، د بدن حرارت ډېر پورته سو. هغه صحابي چې د دغه حدیث شریف روایت کوي وایي ما د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم پر مبارک سر لاس کشیشاوه. د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم د سر د ډیر تودوالی په سبب می لاس نسوای پر پریشو ولای، دونه شدیده تبه یوه چې د هیچا تبه می په دغه اندازه ګرمه او شدیده نه ولیدلې. د تبې د شدت په سبب به کله کله پر رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم به هوش راغله او د مریضی په سبب قرار قرار ضعیف کېدی. ورونو، رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم د دوشنبه په ورځ چې د ربیع الاول د میاشتې 12 تاریخ وو د دنیا څخه رحلت کړی دی، خو د چهارشنبه په ورځ چې د ربیع الاول د میاشتې 8 ورځ وو د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم د تبې حرارت نور هم لوړ سو او د بدن درد ورسره زیات سو او د تبې د شدت به هوشی پر راغله. کم وخت چې رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم د دغه به هوشی څخه راپورته سو وی فرمایل د مختلفو ساحانو څخه اوجه او براوړي. په دې کې څه حکمت وو چې اوجه اوبه او د مختلفو ساحانو څخه؟ په حکمت یې موږ نه پوهیږو. خیر، د مختلفو ساحانو څخه اوجه اوبه راوړل سوې. حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها وایي موږ رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په یو تشت کې کښېناوه او دغه اوبه مو پر تویولې. پر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یو ژی پس له بل ژی اوبه تویوي. څرنګه چې تبه شدیده وه او پر تبجن بدن اوبه ښه نه لګېږي، نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم هم تر دغه زیات تحمل نسوای کولای. اول حسبکم حسبکم کافدی کافدی. د دغه اوبو په تویولو سره د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم تبه یو څه سپکه سوه. نو مسجد ته ورغلی او سر یې په یوه ټوکره سره تړلی و. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پر منبر کښېنستی، خلق شاوخوا پر راګرځېدلی دي او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په ناستې خطبه وویل. پس له حمد او صفت څخه د الله جل جلاله او پس له درود څخه پر خپل ځان یې وفرمایل د الله جل جلاله لعنت دي پر یهودو او نصاراوو وي چې د خپلو انبیاو د قبرو څخه مسجدونه جوړ کړي دي. اول زما د قبر څخه بت مه جوړوي چې عبادت یې کېږي، او بیا یې خپل ځان و قصاص او بدلی ورکولو ته تیار کړي. وی فرمایل زه و تاسې ته د هغه الله حمد وایم چې بېله د څخه بل الله نسته، او ستاسې د مابین څخه زما غیاب او تګ رانږدې سوی دی. که ما ستاسې څخه یو څوک وهلی وي دغه زما شا ده، خپله بدله او انتقام دې ځینې واخلي. او که ما و یو چاته بد ویلی وي د عرض شکنځل مې ورته کړي وي دا زما عرض دی، خپله بدله دې واخلي. یعنی کما د یو چا حسب او شرف په بده سره یاد کړی وي هغه دې اوس هغه خپل حق واخلي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم خپل غاړه خلاصوي، غواړي چې د الله جل جلاله سره په داسې حال کې ملاقات شي چې د هیڅ بشر هیڅ حق نه وي پر پاته.
رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم د منبر څخه راښته سو او د ماپشن منځه ادا کړ. پس لمنزه برته منبر ته وختي او کښېنستی. بیا یې هغه د حقوق د ورکولو خبري شروع کړې او وی فرمایل کمی د هر چا څخه مال اخیستی وي دغه زما مال دی، خپل حق دی ځینې واخلي، زما د قهر او غضب څخه دې نه بیریږي. یعنی دا فکر دې نه کوي که ده د خپل مال طلب وکړي زه به ورته په قهر سم. قهر او حقد زما د اخلاقو څخه نه دي. او ستاسې څخه هغه څوک ما ته ډېر خوښ دی چې خپل حق را څخه واخلي. د صحابه کرامو څخه یو نفر ولاړ سو او ویل یا رسول الله زما درې درهمه ستا سره سته. رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وفضل ابن عباس رضي الله تعالى عنه أمر وكي ويل يا فضل دري درهم وركة هغهم وركة فورستك بيادة داغ سريسخة پشتنا وسوى چه سنگ جدا جرأت وكي چه داغ خبر جو وكرة دويل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وفرمائل چه هغ سري ما تا دير خوش دي چه خپل حق طلب كي نو ما غشت چه داغ خپل حق طلبولو په سبب هغه څوک وګرځم چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته ډیر خوش وي یا تر ټول خلقو خوش وګرځم. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم بیا هم دغه خبرې تکرار کړې کله چا حق زما سره وي را څخه واد اخلي خو څوک نسو ولاړ او چا طلب ونه کوي. بیا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل نو دې را وبخشي، یعنی کله چا حق را سره ستا او اوسې طلب نکوي نو دې را وبخشي چې د الله جل جلاله سره په داسې حال کې ملاقسم چې زما زړه مطمئن او بې غمه وي. خو بیا هم زه فکر کوم چې دغه زما ویل به زما غاړې نکي را خلاصې که څه هم زه څو واره په تاسې کې ودرېږم او دغه خبره وکم. یعنی که څه هم را وبخشي بیا هم زه بېرېږم چې دغه کار به د قیامت په ورځ ما نکي فارغه. سبحان الله، دا د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم حال و د خلقو د حقوقو پر ورکولو او ادا کولو یې څونه حرص او کوشش کاوه. او اوس نو زموږ حال ته وګوره چې ټول کوشش مو دا دی چې په کومه طریقه سره به مال لاسته راوړو. د حلال او حرام په فکر کې خو هیڅ نه یو. او بیا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل د انصار سپارش در باندې کوم، دوی زما لشکر او زما د ساتنې ځای و، هغه چې پر دوی و هغه یې ادا کړه او هغه چې د دوی دی هغه پاته دی. صالح او د ښه عمل خاوندان یې قبلوي او ګناهکاره ته یې تر ګناه ورتېرېږي. نور خلق ډېرېږي او انصار لږېږي تر داسې اندازې چې دونه بسی لکه مالګه په ډوډۍ کې. که په تاسې کې یو څوک د دونه امر خاوند سو چې و چاته یې نفع یا ضرر ورسولای سوای نو دې د انصارو د نیکانو سره ښه کوي او بد عملو ته دې تر ګناه ورتېرېږي. او بیا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل الله جل جلاله و یو بنده ته اختیار ورکوي چې د دنیا نعمتونه ابدي ژوند او بیا جنت غواړي او که د الله جل جلاله ملاقات او جنت. مگر دغه بنده د الله جل جلاله ملاقات او جنت اختیار کوي. ابو سعید الخدری رضی الله تعالی عنه وایي ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه ډیر شدید او په لوړ آواز وژړل او ویل یا رسول الله زموږ مند او پلرونه دي تر تا قربان وي. خلق یو د بل سره وویل تاسو دغه شیخ ته وګوري، رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د یو بنده حال بیانوي چې الله جل جلاله د دنیا د نعمتو او د هغو شیانو په مابین کې اختیار ورکي چې د الله سره دي او دی ژاړي او وایي یا رسول الله زموږ مند او پلرونه دي تر تا قربان وي. خو ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه هغه یوازنی سړی و چې پوسو چې دغه بنده چې اختیار ورکړسو په خپل رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دی او د علیه الصلاۃ والسلام د الله جل جلاله ملاقات اختیار کی. نو ځکه یې په بے صبری او بے اختیار شدید جړه شروع وکړه.
رسول الله صلى الله